منه الزوج، بس كيف كيف قوي؟ بيا دكتور لمبو تالي بم سوا سوا بس دي سسرة سري ميني رالي كنا سمدي ردي او بيا دكتور لمبو تالي بم لكا شيل جيزر أبري ودم كنا فواس روم كي فواس سين ديوال لدي او يو جبوز انا مي دي سي ميني ميني لاري دي سي ردي او بيا نو بيا إذا دكتور لمبو تلم كنا خوشحالی مریم خفوی خان تم سجبا سا جوالی مت تو خبر ہے جما پو جما تی شوی دا جس نی راپرے و تم تے ہاں واشوں کی بیا جما جما پو جس سیڑے وی نیلاڑی گن سلیس کی وی نی اور بیا نو بیا بل بیا بڑے تا تو خوش نہ ہوئے مگر نہ خوش ہو فری تے خبر کو مانا ماس ویلی یار تا بس پہلے بلاک کما دادا د اجلاګانو شکل دی نیولې دي او بیا باندې بلا او بیا باندې میوټ کم مخاند مخاند اوس ګرځا د جنې می ډیره فخا د نو سوکو رشتہ ورولې کا حق اله لنی کو کچ مالدارې روپې در سره گاډي بنگلې بار کاروبار مخ سره د سره واده کوي شازه با تو رشتہ استرالیا کې کنه استرالیا کې دلته او استرالیا کې بس ورشه نن سبا خدا لکھا پتہ رو غریب سڑی مانے ہو سکھ سلام ہم نہ چاہیے حمید پٹھانا وعلیکم سلام دادو گر پہلا زل پما چا سلام وا چولو غریبی دا رو کا غریبی شی کتا غریب ویتا اور تاس خدا ہم پٹی نے یاد تے چنم ری پیا ہس وی حمید جار دی شمع ډیر غریبی مت منی ډیر غریبی ما سر سو گو ادم نہ کئی درخ سلام فلور بچی دی ہاں تا خو سلور بچی دی خو تختی دلی وی دا اده چر گو دی کر زمان اے زمان دونا خراب کی اسمت دی کنه جی بار تلم و بادر ماندی را ماندی دزی شوی بادر را ماندی بندی شوی 302 والیکم سلام خبر دانا دی پینا خبر دانا خبر چی کم سڑے ٹیپ ٹیپ کا ہوئی کم سڑے بار ذکرہ لازم خونہ دل چی کم میڈیا کی خبر ہو کی جن تر کی تروانی میں جس سمبول تروانی جب بار جب لوگ نستا سا سوچ دے ابرار ل ابرار بھائی وعلیکم السلام گورا دما دا سوچ نو تا دا زو سہی کلیئر خبر کو متا سرم بختان ناسی من سن دل ما بس وکلی تا پولیس رات لو کلی طرح پر ډیر زیات پولیس رات لو اغه ول دا کلی کی دی دا ویڈیو گانی ما زک اپلوڈ کی چاغی نه پتو لگی چر بس دا سړی بار روان دی بس چکل نه ما ویڈیو گانی اپلوڈ کی واغه ټیم نه بیا غینه پس ما پس پولیس نه راغلی استا ما سره خراب کی سوشل میڈیا سڑے باکسر زان سوشل میڈیا کنا چیتا انم دن چیتا ری کنا مخکل بانا زان ل جوڑے گور لک زدر ما خفکی گم لک در تداس خبر کو دما خبر اور سوشل منگ سوشل میڈیا سره کنیکٹ تو منگ زان سره خامخه خلق سیدا سادا مجبورے نستال دغه نو خو خبر نو خلق خودر بس خبر کولی کنا زکه خلق خو تاریخ جو مو مو گنہگار خلق یو خلق تاری جمیل سے پسے پرا گنڈے کے عمران خان پسے گور سونا پہا کدی بیا عمر پور سے خلق خان دی خلق سوچ ار سڑی خپل سوچ دے مونږ چا سوچ نشو بدلو لے قربان دی شمخه دادا ما یاد و ساتا ہر سڑے چ دے کنا او ہر سڑے چ دے کنا آغا دچا سوچ ہم نشو بدلو ہر سڑی خپل سوچ دے سوچ چ سنگئی ابا غرنگ سوچ ساتی دادا ما یاد و ساتا صحیح نہ مرګر ټول ټیپ ټیپ کا وئی غړ خبر نه کوم خدای شته زه دوا خفه شوم قسم دې نو مستنا تعالی دې ډیر چا مدد انسان بچاله سو ورکی انسان بچاله سو ورکی الله ته هر څه زما پته ده صحیح شو حقیقت نه الله پاک خبر دې باقی انسانان دې وای چې سوک سو وای وای دې او یا رحمان بابا شیر دې ورې دلې دې وې زه رحمان پاس پکو سپک پدرونو درونی پرېګې دا بس سوک به هر څه وای ټیپ ټیپ کوي مار کرو پنیشمنٹ کم دے استاد وزرا تا زرا ہو تقریبا دومرا کسان نہ زیدی اور سپورٹ کئی نشہ سپورٹ نہیں
آفرین بس پر آلا سوک پر آشی کنن نو بس پر سوک راشی رالا بے وکی آفرین ٹیپ ٹیپ کوئی